قسم د زما استا اسلاف زما استان لوی خلق جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین چې د هغوی زندګیان یې وګورئ د هغوی کارونه وګورئ د هغوی کارنامې وګورئ په دنیا کې د هغوی د دین اسلام د اعلا لپاره کم کارونه کړي دي کم کوششونه یې کړي دي کم محنتونه یې کړي دي هغوی وګورئ او بل طرف ته د انکسارۍ حالت وګورئ سړی حیرانه پاتې شي سیدنا جناب سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک چې سید الصحابہ د تمام صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین سردار او په بشر کې بعد الانبیاء علیهم السلام بهترین شخصیت او هغه شخصیت چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک وته فرمایي ابو بکر فی الجنه هغه صحابي چې د پیغمبر علیه السلام مبارک سره په هجرت کې یو دیو هغه صحابي چې پیغمبر علیه السلام مبارک ته وای سیب کافران خوراغل د هجرت په موقع باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک وته فرمایي ان الله معنا زمونږ سره الله پاک جل شانه دی هغه مبارک صحابي چې پیغمبر علیه السلام مبارک په مسجد نبوي شریف کې اعلان فرمایلو چې مسجد نبوي شریف ته د چا د کورونو دروازې دي ټول دروازې بندې کوي الا خوخة ابي بکر مگر د سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دروازه به کلاوي دغه مبارک صحابي سو وای کاش چې د مؤمن د بدن یو ویخته وي او ځان ته وای ابو بکر کاش چې ته مور اړو زیږولې نه وي دا د یری حالت دا د عاجزۍ حالت ده هغه مبارک شخصیت چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک وته دنیا کې فرمایي ابو بکر فی الجنه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ جنتی دی د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د فرمان مطابق جنتی ده او هغه مبارک صحابي فرمایي اے ابو بکر کاش چې ته مور اړو زیږولې نه وي ولې رونو دا د انکسارۍ حالت ځان ته وای رضی الله عنه چې ته د مؤمن د بدن یو ویخته وي او اے ابو بکر وکاش چې ته د غیا او یو شین واخه چې بس یو ساروي خوړلې وي ورنو دادا سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ حالاتو دا د هغې انکساري وه دا د هغې عجزو او راشه نن زما ستا تکبر وګوره پیر ذوالفقار نقشبندي صاحب لیکي وایي یو زمانه داسې وه چې خلکو به عمل کولو خو ښودلو به چاته نه بیا داسې زمانه راغه چې عمل به کېدلو خلکو ته به خیلو چې ما دا عمل وکړو او زه تو په داسې حالت کې چې عمل نه کوو خلکو ته بیان کوو عمل مو نشته د کردار غازیان نه یو د گفتار غازیان یو لیکن گفتار په وجه باندې خلکو ته اسه کردار بیانو کردار مو نشته اعمال مو نشته اعمال صالحه نه کوو او خلکو ته ځان څه بیانو زه فلان صاحب یم ګورې زه مولانا صاحب یم زه امیر صاحب یم زه شیخ صاحب یم زه پلانې صاحب یم او چې زما عمل ګورې بیا به صفر وي رونو انکساری او عاجزی دا د الله پاک جل جلاله ګوره ډېره خوښه ده باید چې زه تو په دنیا کې د عجز زندگی تېره کو د انکساری والا ژوند تېر کو د بندګۍ والا ژوند تېر کو او ما درته وي بنده څه ته وایي ای مونږه د پیرانو حضراتو لدو کنه تصوف څه ته وایي هغوی نه تصوف خلو کنه پیر صاحب لاړ شو دا خپله د حضرت شیخ سعید الله شاه صاحب دامت برکاتهم العالیه د هغوی نه بیعت یم الحمدلله خو لیکن تصوف معنا څه ده یو ځل اشرف علي تانوي رحمت الله علیه یو بزرګ راغو وی حضرت تصوف څه ته وایي
اشرف علي تانوی رحمت الله علیه یو لوی عالم تیر شوی دا ناغه ورته وی د تصوف معنا دار چې خپل نفس بس دا کمزورې کی خپل نفس تسنای معنا د خپل نفس نه منی بس دې ته تصوف ویل شي تا ته نفس دا وای چې یو مسلمان ته کمزورې وګوره تا ته د نفس دا وای چې یو مسلمان بی عزتی وکا لیکن ته د خپل نفس نه منی او د تکبر نزان ساتي دې ته تصوف ویلې شي دې ته تصوف ویلې شي دا ستا باطن په دې سره صفا کیږي نه لہذا زما استاد پارا د بندګۍ حالت ترونه ګوره چې دو تو د الله پاک جل جلاله بندګۍ اختیار کو په دنیا کې نو زما استاد زندگی به ګوره صحیح وي او کونه بندگی مو اختیار نه کا دغه ژوند نه ګوره به شرمندگی جوړیږي نو سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې دومره لوی بادشاہ د مسلمانانو هغه مبارک صحابي چې کله جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د دنیا نه تشریف کړی نو صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ته فرمایي بیبیانو ته فرمایي مرو ابا بکر فليصلي للناس او قال بالناس سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته امر کوي چې تاسو منځ کوي پیغمبر علیہ السلام مبارک کور کې تشریف فرمانا د بیماری حالت تا پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمائی مرو ابا بکر فلیصلی للناس او قال بالناس پیغمبر علیہ السلام مبارک فرمائی چې سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته حکم کوي چې هغه لاړ شي او زما په ځای باندې پیغمبر علیہ السلام مبارک وته فرمایل زما په ځای باندې منځ ورکي څومره لوی شخصیت ده او هغه څه فرمایي وای کاش چې د مؤمن د بدن یو ویخته وي او کاش چې یو واخه وي لیکن زما استا حالت څه ده